دریو شپو کې اعلانونه هم خبريږي. نن شپه په تلویزیون کې مونږ ډیر یو محترم میلمه لرو چې ډیر زحمت سره زمونږ بلنه مننه او نن شپه زمونږ پروګرام ته راغلی ده ښاغلی محترم میلمه ښاغلی سرور احمد زید. ښاغلی احمد زید صاحب سلام علیکم، هم پروګرام ته ډیر ښه راغلی یو ځل بیا. هم عبدالجانی صاحب ډیره ډیره مننه، خوشحاله یم چې درسره یم او خدای دې وکړي چې خپلو اورېدونکو لیدونکو ته دغه څه مسلې چې دي دا ورسره ښه په بشپړ توګه وڅېړو. ډیر مننه احمد زید صاحب. د ټولو د مخه تاسو ته هم د نوي کال او ستاسو محترم کورنۍ ته هم د نوي کال مبارکي وایم او یو ځل بیا هم مننه چې زموږ پروګرام ته راغلئ. کېږدنې تر سپوږمۍ پروګرام ستاسو خپله پروګرام ده او موږ ته مو ډېر زیات ویاړ بخښلی دی. احمد زید صاحب، یو څو موده پخوا موږ خبر شولو چې تاسو تللي وئ افغانستان ته. راځئ چې د افغانستان په حالاتو باندې خبرې کړو. پوهیږو چې نوی کال دوستان راځئ چې خپل د وطنوالانو د حال و احوال نه هم خبر کړو چې هلته وطن کې څه خبرې رښتیا د پردې شاته روانې دي. د ټولو د مخه تاسو د پس دغه څو مودې نه چې افغانستان ته لاړئ د ستاسو برداشت د افغانستان په حول کې څه و؟ د اجتماعي حالات په حساب مخکې دینې چې سیاسي خبرې وکړو. بسم الله الرحمن الرحیم. عبدالجانی صاحب، لکه څرنګه چې تاسو اگر چې خبرونو کې ماورئ یا بعضی ملګري بلته خپل خپلوان بلته یا هم د تلیفوني تماس یا نور تماس خلکو سره نیسي، نو هغه ټولې خبرې او کیسې خلکو ته کوي چې هلته څه مشکلات موجود دي. زه به دا ووایم چې په درېمه نړۍ کې مشکلات په هر یو ملک کې هر یو وګړي ته موجود دي، لیکن په افغانستان کې مشکلات ډېر زیات دي چې په هغې کې یو امنیتي مشکلات د خلکو بیخي هغه ټولو نه جګ مشکل چې د هغه امنیتي مشکلات یو اقتصادي مشکلات دي. نو مشکلات چې دي خلکو ته نه صرف لکه څرنګه چې ما ویلې امنیتي دي، بلکې د حکومت له خوا نه چې په هغې کې اداري فساد ده، د حکومت د خلکو نااهلیت ته چې د خلکو په ژوند باندې اغیزه کې ډېره زیاته وکړې ده او همدغسې د امنیت هم یو برخه ګرځېدلې ده د بې امنۍ. نو د خلکو حالات چې ما وکتل، اجتماعي حالات د هغوی ما وکتل، د هغوی اقتصادي حالات ما وکتل، نو رښتیا خبره ده چې ډېر سړی خفه شي چې هغه وګوري حالات او ډېر د مایوسۍ وخت په افغانستان کې. واقعا ډېر زیات رښتیا د تاسف وړ ده. موږ کله ناکله د دوستانو څخه د افغانستان حالات اورو، خو متاسفانه تلویزیونونه دغه بعضې خبرونه مونږ نه اورو چې یعنی رښتیا په افغانستان کې څه تیریږي. احمد زید صاحب، تاسو کله افغانستان ته چې لاړئ د امنیتي حالاتو باندې خو تاسو وویلې چې وضع ډېر زیات خراب ده او ورځ په ورځ مخ په خرابېدو هم ده، سیاسي حالات څنګه دي په افغانستان کې؟ جناب عبدالجانی صاحب، لکه څرنګه چې ما وویلې چې خلکو ته اگر چې امنیتي مشکلات اجتماعي مشکلات هم شته، همدغسې سیاسي مشکلات مقصد مستقیما اغیزه کوي د خلکو په ژوند باندې. په افغانستان کې سیاسي حالات تقریبا دا څو میاشتې کېږي چې ډېر کړکېچن دي او ټول نه غټه خبره دغه ده چې د افغانستان د انتخاباتو وخته چې څو ځلې د افغانستان کمیسیون غوښتل چې مخکې وروسته یې کړي، بیا خلک یې فیصله وکړه چې وروسته یې کړي، خو د افغانستان ولسمشر غوښتل چې بیا را مخکې کړي، نو اوس یې بیا بېرته ومنله چې هماغه د شلم د اګست باندې به کېږي. نو دغه مستقیما اغیزه غورځولې ده د خلکو په ژوند باندې، د دوی د محترم وزیران صاحبانو کارونه چې کوم دي، د هغوی سیاسي کړه وړه، د هغوی غلطې فیصلې د ګاونډي هیوادونو سره، د هغوی پالیسۍ او همدغسې د محترم وزیران صاحبانو چې څه مرکز نه ورته راځي، څهکه سیاسي فیصلې کېږي، نو هغه خلک خوشحاله نه وي تر اوسه پورې چې په هغو کې هم د خلکو لکه څرنګه چې ما ویلې نه صرف امنیت د طالبان له خوا نه خراب ده، بلکې د غلو او د شرپسندو له خوا نه چې هیڅ وخت یې اوسه پورې مخه نه ده نیول شوې. په غټو غټو ښارونو کې خصوصا په کابل کې دا تښتونې، د خلکو په کورونو کې غلاوې، د خلکو وژنه، نو دغه شیزونه ډېر زیات شوي دي او د خلکو په ژوند باندې اثر غورځولی، ځکه چې یو مضبوطه سیاسي اداره په افغانستان کې نه ده راغلې اوسه پورې. خو خبره دا هم ده احمد زید صاحب چې هغه د خلکو هغه امید هم د حکومت څخه بیخي کم شوی ده، څه داسې خاص هغه هغومره معلومات چې موږ مثلا د افغانستان راټول کړي دي، ډېر زیات وګړي د افغانستان دې انتخاباتو ته داسې ډېر امیدواري څه نه لري. تاسو هم داسې کسانو سره هلته ولیده څه
نتیجه گیری تاسو هم دینه وک بله زه تاسو دا خبره به خپ زیاده دنن تقریبا چبان چلور کال مخکی یا بویم تقریبا 15 کال چې برابر شي ونی دی کله چې جمهور رئیس کرزی خلکو رای ورکولی په 2004 کې خلکو سره یو امید یو ارمان او یو ارزو چې شاید په افغانستان کې حالات ښه شي په افغانستان کې اقتصادي پرمختګ وشي پروژې برابر شي خلکو ته شفاخانه مکتبونه سرکونه او د کار موقع برابر شي خلکو ته لیکن هغه څه ونه شوله حالات ورځ ورځ په خرابېدو باندې دي لکه څرنګه چې ما ویلي اداري فساد داسې یو ځای ته رسېدلی ده چې نه صرف خلک خپله تذکره یا پاسپورټ یا د کور کاغذونه او یا نور داسې رسمي کاغذونه چې د موټرو کاغذونه غواړي جوړېږي چې هغه کلونه او میاشتې پرې لګېږي بلکې د هغه د خپل د برګ بل هم چې خلک وړي په هغې باندې هم ته پیسې غواړي چې تر څو خپل برګ بل داخل کړي او په وخت باندې ورورسوي په دغه باندې نو د خلکو ناامیدي ډېره زیاته شوې ده همدغې ادارې نه د اوسني حکومت نه او همدغې وجه دا ده چې یو غیر مؤثر حکومت ده او خلک بالکل ستاسو خبره صحیح ده تقریبا زه به دا وایم چې په سلو کې یو زیاته برخه خلک د نیمایي نه زیاته برخه خلک لیواله نه دي انتخاباتو ته نو دوی وایي چې څوک به راشي بیا به همدغسې حکومت راځي مونږ باندې او دغسې اداري فساد به روان وي مشکلات به مونږ ته موجود وي تاسو په خپله احمدزی صاحب چې دا څېړنې بیا افغانستان په هکله کړي دي قدرمنو افغانانو دا خبره هم زه باید وکړم چې احمدزی صاحب یو په حساب یو انډیپېنډنت څېړنه یې هم کړې وه په افغانستان کې د همدې دپاره یو څو موده هلته تللی وو چې د افغانستان حالات نږدې نه وګوري او دا کولی وشي چې اروپا او امریکې ته او دا نورو میډیا ته هغه حالات چې د افغانستان په حالاتو کې دي د یو بې طرفو سترګو د خوا یې وګوري هغه څه راپور هم جوړ کړی ده چې په هغې حقله باندې به هم موږ او تاسو که پروګرام موږ سره وخت موږ سره ملتیا وکړو خبرې به هم وکړو احمدزی صاحب دا د انتخاباتو خبره ډېره ګرمه ده په افغانستان کې نام خدا لست انتخابات